یو خو هغه شرک دی چې انسان راولاړ شي د الله نه ما سوا د بل چا عبادت وکړي، هغه راوننګوي، هغه ته سجده وکړي. او بل دا شرک دی چې دې ته شرک خفي وایي، چې انسان نیک عمل کوي خو د دې لپاره کوي چې خلک ما وویني. زما عزتمند ورونو، بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په ورځ د آخرت کې به اول د درو خلکو سره حساب وسي. درې خلک به وي تر ټولو نه مخکې به هغه الله رب العالمین راولي او د هغو سره به حساب وکړي. هغه کم خلک دی؟ یو هغه سړی دی چې هغه علم کړی وي، قرآن کریم یې ویلی وي، قرآن کریم یې زده کړی وي، او بیا قرآن کریم خدمت کړی وي خلکو ته، یو ښوولی د قرآن کریم تعلیم کوي، مدرسې وي، غټ عالم وي. نو الله رب العالمین به ورته ووایي چې ای زما بنده، ما پر تا دا نعمت کړی و چې تا ته مې د دین تعلیم درکړی و، تا قرآن زده کړي، نو تا د دې نعمت څه شکر وکړي. نو هغه به فرمایي چې ای الله، ما د دې نعمت دا شکر وکړي چې ما خلکو ته ستا قرآن ور زده کړي، د قرآن کریم تعلیم مې عام کړي په خلکو کې. نو الله رب العالمین به ورته وفرمایي چې دا دې د چا دپاره کړي و؟ هغه به ووایي چې فیکه، یا الله دا کار ما ستا دپاره کړی و. نو الله رب العالمین به ورته ووایي چې کذبته، تا درواغ وویله، تا خو دا کار د دې دپاره کړی و، علم او قرآن کریم دې د دې دپاره زده کړی و چې لیوقال فلان عالم، د دې دپاره چې خلک دا ووایي چې پلانکۍ څومره غټ عالم دی، څومره علم ورسره دی، څومره ښایسته تقریر کوي، څومره ښایسته بحث کوي، هیڅوک د ده سره خبرې نسي کوای، بس د خلکو د خبرو دپاره تا علم کړی و او تعلیم دې کړی و، زما دپاره، زما د رضا دپاره تا نه و کړی. نو الله رب العالمین به ورته وفرمایي ملایکو ته چې دا کس یوسي جهنم ته، نو فرشتې به راسي دغه عالم دا به کش کړي جهنم ته به واچي. دویم هغه کس دی چې هغه د الله په لار کې شهید شوی دی، خپل وینې د الله دپاره توی کړی ده، خپل نفس او خپل جان یې دا د الله په دین کې قربان کړی دی. نو الله رب العالمین به ورته فرمایي چې ای زما بنده،